درنو او قدرمنو مینوالو، د 2014 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې په 9 نیټه په کابل کې د لوی جرګې په تالار کې د کابل د ګډاګي ادارې لخوا د احمد شاه مسعود د مړینې د ورځې په مناسبت یو غونډه رابلل شوې وه. په غونډه کې د کابل رژیم ګڼو چارواکو ویناوې وکړې. د ویناوالو په برخه کې د ایصاف مفتي سیاف هم شامل و. نوموړی چې ډېر سخت هیجاني او عصباني معلومېده، په ډېره غوسه یې خبرې کولې. سیاف د خپلو خبرو په یوه برخه کې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم څو احادیث هم په تحریف شوې بڼه ترجمه کړل. نوموړي دا ځل هغه ولسي مجاهدین چې له مجاهدینو سره مرسته کوي او هغوی ته لارې او هدفونه ورښیي په ډېره غوسه تر انتقاد لاندې ونیول، او زیاته یې کړه هغه کسان چې له مجاهدینو سره همکاري کوي له اسلام وتلي دي، او په استدلال کې دا حدیث شریف وړاندې کړ. رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرموده: من مشى مع ظالم ليعينه، و در مشکات شریف وزی لیعینه لیقویه آمده. من مشى مع ظالم لیعینه و هو یعلم انه ظالم فقد خرج من الاسلام. نموری ده اشغال پا زید مقاومت کون که مجاهدین ظالمان و بلل، او له هغوی سره مرسته کولی لاسلام د وتلو سبب وباله. راشي دا ویډیو او دا له شرمه ډکه صحنه وګوري چې سیاف په ډیره مینه، محبت او له خندا په ډکه خوله د اسلام د سرسخت دشمن د امریکا د پخوانی جمهور رئیس بوش لاسونه څرنګه په ډیره مینه او اخلاص کلک نیولي. تاسو یې ښه دقیق وګورئ. بوش ترې ځان خلاصوي خو سیاف ورپورې کلک دی او له کفر سره د پوره مینې او اخلاص مظاهره کوي. آیا دا د کفر او ظالم مرسته او معاونت نه بلل کیږي؟ آیا د ظالمو او غاصبو کفارو سره د همکاري وعده له ظلم سره مرسته نه ده؟ سیاف په دې ښه پوهېږي چې امریکایان کافران دي، خو بیا هم د امریکایانو مرسته کوي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی: هر څوک چې کافر پیژني او بیا یې هم مرسته وکړي نو له اسلام وځي. نو ځکه ویلی شو چې سیاف نن د دې حدیث په تشریح سره خپل ځان په خپله فتوا له اسلامه وتلی وباله. سیاف د خپلې وینا په یوه بله برخه کې داسې وایي: و دیگه برتان بگویم دوستا، امی هر کسی که با ظالم کمک کرده خدا ظالم سرش مسلط ساخته. ای هم گپی منیست، گپی پیغمبر است: من اعان ظالما سلطه الله علیه. کسی که با ظالم کمک کرد خدا ظالم سرش مسلط میسازد. رشتیا هم داسی ده. کله چې ظالمو اشغالګرو امریکایانو په افغانستان حمله کوله، تر حمله وړاندې پنشیر ته د ګیرشرون په مشرۍ پلاوی راولېږه. له سیاف سره یې په ګلبهار کې ولیدل او د 2001 میلادي کال د سپتمبر په 9 نیټه یې $100,000 د مخامخ خبرو په مهال ورکړل، او سیاف ورسره د طالبانو په خلاف د بشپړې مرستې وعده وکړه. دا خبرې د ګیرشرون په کتاب ورودی اول کې چې اسدالله شفایی فارسی ته ترجمه کړی مستند راغلی چې سیاف ترې هیڅ وخت انکار نشي کولی. له ظالمانو سره د همدې سترې مرستې په بدل کې الله جل جلاله پر سیاف خپل باداران او د هغه منعمین امریکایي عسکر مسلط کړل. د شپې له مخې یې د نوموړي په کور یرغل وروړ او ټول کور یې په سپیو او وحشي عسکرو ورته تلاشي کړ. رښتیا هم چې څوک د ظالم مرسته وکړي خدای پرې همدا ظالم مسلط کوي. داس پینو ته چې تور وایي تور ته وایي سپین، مردشی مردشی دا مذب زبین، دا وعد مسلمان کړي او دی منافقین، مردشی مردشی دا مذب زبین، داوا د مسلمان کړي او رې ننګ نو شرمېږي، د چا د کاروان سرتا ډېر مخت مخت کېږي. او تاسو دا په اسلام تر د عام تر يهود ورنغا حتا کتبع ملت ما معنا دا چې ټول کروتان امریکایان او يهود راځي شو هغه د موږ د ملت کوي او هغه د ګوند ملت متابعت کوي چې هغه ترامږي.
داس پینو تا چی تور وائی تور تا وائی سپین مردشی دا مزب زبین دا وادا مسلمان کری او دی منافقین